बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलामु अलैकुम। कतुनको प्रोग्राम खबर यो नजर के जयम नूर यूसुफ जई प्रोग्राम खबर यो नजर के जुमगो सा सुमलगरता दे उलस बजो पूरी भी परे प्रोग्राम के मुख सारा संगता सपदा मशरिक रसपाण भी आगे मशरिक रसपाण न मुतासरा अहम खबरों ने शामिल हो सर लिखो ने शामिल हो पागे मंदे खबरें अतरे कहो द दिन अलावा पर प्रोग्राम के मुतासर दरगाओ वक्त वक्त पांदे ब्रेकिंग न्यूज हम पर स्टूडियो के रसरा साबिर शाह होती मौजूद है वाणम ची खबर खागी दोस्त पर जी साबिर डेरा बना नूर अस्सलाम वालेकुम खगो कतुनको यो वार रिव्या तस्ता हर कले वायु प्रोग्राम पर खबर यो नजर के कतुनको प्रोग्राम पर खबर यो नजर के वो शामिल हो तो सरदा अखबार सर लिखुना मुहिम खबर ना उलिस मसलो बांदे मुहिम तसरा खबर तरे को उसली मसले मुहिम तसरा शरीक को कतुनको तास हम मुंसरा पदे प्रोग्राम की बराबर खागिस्ते शे जमुंग द टेलीफोन द व्हाट्सएप प्राप्त नंबर दटी उपशिशवा तासो कते शे मुंसर प्राप्त कोले शे मुंसर खपल पैगामात शरीक कोले शे खपल आरा मुंता राले गले शे कतुनको पनरखनामो हम खबरें कहो नरखनामे हम जिली इंतजामिया तरफ न कम नरखुना नन पनरखनामों के शामिल कृषि शिविधि हागब हम सासो मखेता रोडू राजू का प्रोग्राम बने बरखे तरफ था प्रोग्राम बने बरख के कतुन को तबसरा शामिल हो नन मुहिम खबरना दर वसपाणे मुहिम खबरना मुंगसरा नन सुपर लीड खबर दे कतुन को द मशरक रसपाणी तबसर दागे तफसीत शरीक वजीर अला महमूद खान वैली दी चे वजीरान अव द इसम्बले मम्बरान दे योजे द हल्कों के चिकम दी अवामी मसाइलों बांधे कारू की अगीदा वैली दी चे वजर अला पकार दी चे द कौमी इसम्बले चिकम मम्बरान दी दी सर योजे दखल उलस चिकम दी कम हल्की दी मुतल दागे द अवाम द पारा दी कारू की अव दगे वैली दी परून चिकम दे नो द पेशावर रीजन अवामी मसाइल व हल्कों द पारा तरक्याती मनसूबों वाने अमल दरामद पदे सिलसिले के इजलास शिविर आओ पदा इजलास के महमूद खान जेर सदारत चिकम दे दागे जेर सदारत दगा इजलास मुनक्किद छे ओ पदे कि दगा फैसले शेवा छे दा वजीर अला महमूद खान वैली दी छे दा सूबे हालात खकोलो द पारा अल तरक्याती कारून चिकम दी आगा खकोलो द पारा वजीरान लपकार दी ओ असेंबले मेंबरान लपकार दी छे दी योजे इत्तेफाक सरा दखपुल उलस द पारा दखपुल खल्को द पारा कर उकी आओ प इजलास की द टी एम एस दपारा शिकायत सेल कायमोलो द रिंग रोड दपारा चिकम दी अल तक द गंड चिकम द गदी अगा कोड़ादान चिकम दी अगा फराहम कोलो जलवजई रोड आओ द दोरोया रोड चिकम दी दी दपारा फिजिबिलिटी रिपोर्ट तैयारोलो आओ द निरुनु आओ द नालो द तरपुनु ना तजावजात लोरकोलो दपारा द योम याश टेम वर्क कड़े शिविर तो हिदायत कृषि विधि सीधा दे द टूल कारून दे पयोम याश के चिकम दी द मुकम्मल कृषि दगाशान पनो खार चार सदक की डब्ल्यू एस एस सी पर तर्ज बांधे आगे की यूनिट शिकम दे कायमोलो तजवीज हम आगा तलब कड़े शवे दे प 13 रोज इजलास की द पेखावर रीजन द्वा शपेत मसाइल चिकम दे मसाले दागे निशानदही हम कड़े शवे दा आओ द पिंजिश मसाइल हल आगा चिकम दी हल कड़े शवे दी वजीर अला पदगे बांधे ब्रीफिंग वर कड़े शवे दे आओ वजीर अला हम दगा वेली दी द टोल नगाटा खबर चिकम दा मुला पकार हम दगे दी ची वजीरान आओ दा हुकूमत चिकल हम कायम शी दागे नपस बे अपोजिशन ला आओ टोल ला पकार दी कगा वजीरान दी ओ कगा द अपोजिशन जुमात चिकम मेंबरान दी असम्बले दी द पकार दी ची दी योजे कारो की इतफाक सरकारों की जिक ची असल चिकम दे असल कार अगद द उलस खेगड़ा दा और उलस लचकम दे अगीला सहूलियात और कोल दी कतुन कुराजू बल मुहिम खबर तरफता मुंसर बल मुहिम खबर दे अफसोसनाक खबर वो तो हुआ छे द क्रिकेट पदग के बल यो दग शवे दे आओ द न्यूजीलैंड टीम नापस द इंग्लैंड क्रिकेट टीम हम पाकिस्तान ता दरात लोना इनकार कर दो खपल दौरा मनसूख कर दो पदगा फैसला बांधे माजरत हम कर दे और वेली दी चे मुंगा द सिक्योरिटी खदशा तो द वजह आगे वही चुमगा नशूरात ले दै वेली दी चिमग सिक्योरिटी द वजूहात वजह बांधे खपल टीम पाकिस्तान ता नशी ले गले और पदे फैसला बांधे चिकम दे पाकिस्तान क्रिकेट बांधे ब चिकम हम गलत खराब असरात चिकम रुज को मनफी असरात रुजी दागे द पारे माजरत हम कड़े दे वो दी चमुंगा अफसरदयू द इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड द अपना दगा बयान रागले दे चमुंगा द सिक्योरिटी द वजह द सिक्योरिटी द हथियार तो द वजह चिकम दे मुंगा पाकिस्तान तखपल क्रिकेट टीम निशुले गले और दा द न्यूजीलैंड द क्रिकेट टीम ना पस
دا انگلینڈ کرکٹ ٹیم چې کم دی دغه فیصله افسوسناک فیصله دا ظاهره خبره سه وجوهات داسې ځکه چې دلته کم د سکیورټی چې کم دغه وزیراله وزیر داخله چې کم دی شیخ رشید هم دغه ویلی چې دی سره خو دومره فون نه چې څومره موږ سکیورټی دي تا فراهم کړی وه او بغیر څه وجې بغیر دغه چې کم دی نو دی دغه فیصله کړې او دا ډېره افسوسناک فیصله ده. د دې د وومن کرکټ ټیم چې کم دی هغه به هم پاکستان ته راته د شیډول مطابق د هغې ټی ټوینټی او د یوې ورځې چې کوم میچونه وو هغه د هغې سیریز به چې کم دی نو هغه به کېده خو دغه دوره منسوخ شوې ده. کتونکو په مهم خبر باندې مونږ خبرې کولې د نیوزیلینډ کرکټ ټیم نه پس د انګلینډ د کرکټ ټیم د پاکستان ته د خپل ټیم د انګلینډ کرکټ بورډ د طرف نه انګلش کرکټ بورډ د طرف نه خپل ټیم پاکستان ته د نه رالیږلو هغه دوره منسوخ کولو خبر مونږ کو. هغې دا وجه هم بیان کړې ده هغې دې ویلي چې کرونا د وجې چې کم دی نو کلیاړیان هغه په ذهني دباو کې دي او تاسو وکتل چې موږ سره خبر چې کم دی تاسو هغه واورېده چې انډیا تاریخ خپل کرکټ ټیم چې کم دی هغه د لیږلو اعلان کړی دی نو پاکستان سره دغه شان داسې رویه او پاکستان د پاکستان کرکټ بورډ چیرمین رمیز راجا هم دغه ویلی دي چې دا یو چې کم دی معتصبانه دا رویه ده او پاکستان چې کم دی همیشه ټولې نړۍ سره د کرکټ په حق لباندې د پاکستان کرکټ ټیم چې کم دی هغې تعاون کړی دی خو پاکستان سره داسې رویه دا افسوسناک ده. هغې ویلي دي چې دا د کرکټ دغه ته ډېر لوی زیان دی او پاکستان چې کم دی د هغې کلاړیان هغه به محنت کوي او خپل چې کم دی خپل نوم چې کم دی د پاکستان د کرکټ ټیم چې کم نوم دی هغه به په غونډه نړۍ کې دغه شان دغه کوي نو افسوسناکه خبره تاسو سره موږ کتونکو دغه خبر شریک کړه. راځو اوس کتونکو د بل مهم خبر طرف ته موږ سره بل مهم خبر دی افغانستان حوالې سره. طالبانو د زنانو دپاره په افغانستان کې چې کوم دی د هغې دپاره کتونکو موږ سره بل مهم خبر دی د طالبانو له طرف نه هم د کرکټ حوالې سره کتونکو موږ سره بل مهم خبر دی طالبانو د آی پی ایل په میچونو باندې هغه خودلو باندې پابندي عائد کړې ده او طالبانو طرف نه افغانستان کې د انډین پریمیر لیگ میچونه چې کم دی هغه د خودلو باندې هغه پابندي لګولې ده او د آی پی ایل چې کم دی هغه چې کوم میچونه اوس کوم سیزن په دغه کې په اماراتو کې عرب اماراتو کې هغه روان دی سوارلسم دغه چې کوم سیزن دی هغه روان دی تکي په دې باندې چې کوم دی هغې د طرف نه پابندي عائد کړې شوې ده او د تفصیلاتو مطابق چې کوم دی په دې کې چې کوم غیر ملکی کلاړیان په دې کې د غی شریک شوی طالبانو په افغانستان کې د کنټرول نه پس د آی پی ایل په نشریاتو باندې پابندي عائد کړې ده. افغان کرکټ بورډ په خوانی میډیا منیجر ابراهیم مامن ټویټ کړی دی او په هغه کې ویلي دي چې طالبانو په قومي ټی وی باندې د آی پی ایل د میچونو د پخودلو باندې پابندي لګولې ده او غی دا ویلی دی چې د دین علاوه د افغانستان صحافی انیس الرحمن هم په خپل یو ټویټ کې دا ویلی دی چې افغانستان سپورت چینل آر ټی ای سپورت ترانسمیشن فیس هغه ادا کړی دی او د دې حواله سره طالبانو طرف نه چې کوم دی لامخته څه بیان نه دی راغلی خو د دغه اطلاعاتو مطابق چې کوم دی د پادغه چې کوم پخوانی سابقه د کرکټ بورډ پخوانی میډیا منیجر او د ابراهیم ممن د طرف نه دغه ټویټ کې د خبر مخې ته راغلی چې طالبانو د آی پی ایل په میچونو باندې هغه د خودلو پابندي لګولې ده. کتونکو راځو بل مهم خبر طرف ته موږ سره بل مهم خبر ته سره شریکو په نادره کې د تکنیکی مسلو د وجې د ماشومانو د رجسټریشن چې کوم عمل دی هغه معطل کړی شوی دی. موږ سره خبر دی چې نادره کې تکنیکی مسایلو د وجې دغه ماشومانو چې کوم دی د دې رجسټریشن د عمل چې کوم دی هغه درېدلې دی د محکمه بلدیات آنلاین نظام د سلورو میاشتو نه د آی پی ایډرس منتظر دی او د دې انتظار کې یغی ته آی پی ایډرس نه ملاویږي د څه د وجې چې کوم دی دغه آنلاین رجسټریشن د دې عمل هغه درېدلې دی او د دواړو ادارو چې کوم دی په مینس کې دواړو دغه دې معاهده
اوسه پوری اونشوا د دغه د وجه دغه تکنیکی مسائل دي د وجه کم دی واده طلاق انتقال پیدایش رجسٹریشن عمل هغه د یو سی او وی سی چې کم هغه ته منتقل کولو معاملہ وا هغه د شپږو کالونو هغه زیر التوا ده او هغه مخکې لانړه نیشنل ډیټا بیس ان رجسٹریشن اتارټی نادرا چې کم دی هغه ته چې کم درپیش کم د تکنیکی مسائل هغه ته مخه ده پاغه کې د انتظامی مسائلو د وجه خیبر پختونخوا کی د پیدایش د انتقال د واده د طلاق انلاین رجسٹریشن عمل چې کوم دی هغه د سلورو میاشونه هغه دغه دی انخته دی او مخ کی نزی دغه چې کوم دی د نادره طرف نه د تصدیق عمل هغه لا پوری شروع نکړي شو او د تفصیلاتو مطابق محکمه بلدیات په ټوله صوبه کې د رجسٹریشن نه محروم چې کوم پاتې شوی ماشومان د غیر رجسٹریشن هغه اوسه پوری هغه نه دی شروع کړی شوی او دغه شاند بلدیاتو مطابق د انلاین نظام چې کوم دی د سلورو میاشتو نه غیته آی پی ایڈرس نه ملایويږي او د دغه د وجه چې کوم دی نو دغه عمل چې کوم دی لا پوره شروع نکړي شو خیبر پختونخوا کې د ودونو د طلاق او د انتقال د پیدایش چې کوم رجسٹریشن دی دغه عمل د یونین کونسل نه د ویلیج نیبرهود کونسل ته منتقل کولو لپاره دا معاملہ د شپږو کالونو اوسه پورې مکمله نکړي شو کتون کوم ګورو چې هم دغه وجه وی چې دا کارونه خوشی د دې لپاره ترانسپرنسي د لپاره کوششونه خوشی خو د وړو وړو مسایلو د وجه انتظامی وسلو د وجه چې کوم دي دا مسلې بیا هم مخته راځي او دغه هم ویل کیږي چې د محکمه بلدیات او نادره په مینس کې د شپږو کالونو جاری مذاکرات او پس دغه په دې کال چې کوم دي دوانو ادارو په یو ځای معاهده باندې را رسیدلی وو او دې دا ویل چې دغه مسکو دغه معاهده چې کوم ده دا په سلورو میاشتو کې چې کوم پیشرفت هغه اوسه پورې اونه شو د سلورو میاشتونه تیرېدونه باوجود هم دغه پیشرفت اون نشو تفصیلات تاسو سره موږ شریک کړو موږ سره دغه تفصیلاتو د نادری ما په نادره کې تکنیکی مسایل د وجه ماشومانو د رجسٹریشن آنلاین رجسٹریشن عمل چې کوم دی هغه اوسه پورې پورا نکړې شو راځو بل مهم خبر طرف ته تاسو سره بل مهم خبر افسوسناک خبر تاسو سره شریک کو پرون په دیر کې په جرګه کې د ډزو واقعیه کې نه کسان چې کوم دی هغه وجل شوی دی قتل کړی شوی دی او شپږ زخمیان شوی دی او په دې کې چې کوم دی په دغه بدقسمته کسانو کې یو پلار او زوی هم شامل وو کتونکو براوال بانډګۍ کې په جرګه کې چې کوم دی ډزې شوې دي او په دغه ډزو کې چې کوم دی په دې کې دوه د جرګې کسان هم شامل وو په دې چې کوم کسان په ډزو په واقعه کې مړه شوې دي په دې کې د جرګې هم دوه کسان شامل وو او دغه کې چې کوم دی دغه علاقې خلک چې کوم دی هغه مشتعل شوې دي روډ بلاک کړی دی وزیر اعلی د دې معاملې نوټس اغشت دی او په جرګو کې جنازو کې او په نورو اجتماعاتو کې سکیورټي یقیني جوړولو هدایات کړی شوې دي کتونکو داسې واقعات موږ ګورو دغه قسم واقعات پرون بیا چې کوم دی دغه افسوسناک واقعات د دین مخ کې اور وز هم پرون موږ تاسو ته خبر شامل کړو چې هم دغه شان واقع شو او په هغه کې هم نه کسان چې کوم دی هغه مړ شوی وو دغه په واقع کې ادم برداشت او دغه په دې کې چې کوم دی نو دغه جرګه کې د ډزې شوی او نه کسان او شپک پکې زخمیان شوی دي راځو بل مهم خبر تاسو سره شریکو کتونکو موږ سره بل مهم خبر دی د ټانک محکمه بلدیات کې د 50 اسامیانو د پاره لس زرا امیدوارانو چې کوم دی هغه درخواستونه جمع کړی دي او په دغه درخواستونو کې او دا 50 اسامیان ویل کیږي چې دا د کلاس 4 چې کوم دی دا د کلاس 4 دغه وی سیټونو د کلاس 4 چې کوم دغه دا دغه باندې دغه برتیانې کړي او د دې لپاره ویل کیږي چې اعلی تعلیم یافته چې کوم دی اعلی تعلیم یافته خلکو چې کوم دی هغه هم د دې لپاره اپلای کړی دا او ویل کیږي چې دی اعلی تعلیم یافته کې ایم فل خلک چې کوم دی چا چې ایم فل کړی دی ماسټر ډیگری دی هغه هم د دې لپاره اپلای کړی دا تفصیلاتو مطابق دا هم ویل کیږي چې دغه کسان د خپل د اوریج نه ځان بچکولو لپاره او ایج کور کولو لپاره دی د کلاس 4 اسامیانو لپاره اپلای کړی دا خو دا هم ویل کیږي د خبر مطابق چې زیاتره خلک پدې کې هغه خلک چې چاته چې ضرورت دي څوک چې د ډیر وخت نه بیروزګار دي او دا ریپورت مطابق پر ریپورت کې دا هم شامل دي چې زیاتره د اسمبلی چې کم ممبران دي کم وزیران دي هغه د مخ کې نه پدې عہدو باندې د کلاس 4 د 50 شکم د غدي اسامیان دي پدې باندې نه مخ کې نه د غدي طرف نه هغه خپل کسان چې کم دي هغه برتي کړی شوی دي بل خو د محکمې طرف نه دا ویل کیږي چې دا
اسامیانی چې کوم دی په دی باندې با مونږه صرف هغه حقداران خلق چې کوم دی هغه تعینات کو چا چې دا حق دی یو خو طرف ته او دومره اعلی تعلیم یافته خلق ایم فل خلق پدې کې د ایم فل چې کوم ډیګران خلکو سره دی هغه خلق پدې کې شامل دي پدې کې د ماسټر ډیګری هولډر خلق چې کوم دی هغه پدې کې شامل دي نو تاسو اندازو لګوي کتونکو چې دا 500 اسامیانو لپاره 10,000 امیدوارانو درخواستونه جمع کړی دي دا امیده زمونږ د مل د روزګار تاسو حالات وګورئ د تعلیم تاسو دغه وګورئ خو تعلیم یافته خلکو ته روزګار نه ملاویږي د هغې د وجې چې کوم دی نو دا تاسو سره خبر مونږه شریک کتونکو نور تفصیلات نور خبرونه به هم تاسو سره شریک کو زو نور طرف ته پروګرام کې دما خلو چرته زیما مشرق ټی وی سره اوسئ هر کله په پروګرام خبرې او نظر کې صابر طرف څخه جایي سره کوم مهم خبر ده کتونکو شامل او تاسو سره نور مهم خبرونه تفصيلات هم تاسو سره شریکو موږ سره بل مهم خبر ده کتونکو د پاک فوج ترجمان میجر جنرل بابر افتخار وینا ده غی ویلی چې زموږ د طالبانو په نیت باندې شک نشتا او نه ده سوجا داسې بظاهره سوجا چې موږ د غی په نیت باندې شک کو غی دا ویلی چې د ملکی سلامتی یقیني جوړولو لپاره طالبانو سره پرابط کی یو او دا هم زیاته کړی دا چې طالبانو سره چې کوم دی هغه سو سوزل دغه دا بار بار دغه وینا طالبانو طرف نه مخه تا راغلی دا چې د افغانستان زمکه به مونږه د هیڅ دغه لپاره تحریف کاری یا د دهشتګردۍ لپاره به هغه استعمالولو اجازه نه ورکو بارډر منیجمنت هغه مونږه بهتره په هغه کې راولو بارتي میډیا چې کوم دا هغه د جعلي خبرونو باندې د وجه چې کوم دی دا هغه عجیبه عجیبه بیانونه مخه تا راځي او د عالمی ادارو چې کوم دی نو هغه باغی پسې خندا کوي هغه دا ویلی دی د پاک فوج ترجمان میجر جنرل بابر افتخار وینا ده چې افغانستان طالبانو باندې زموږ د غی پنیت باندې هیڅ قسم شک نشته او هغه دا ویلی چې د دې داسې بظاهره وجه هم نشته چې موږ د غی پنیت باندې شکوکو او موږ طالبانو سره په مسلسل رابطو کې د طالبانو د طرف نه بار بار دا یقین دهانی شوی دا چې هغه به یو دهشتګرد ګروپ لا هم هغه یو ګرو لا به هم د اجازه ورنه کی او بل چاله هم چې هغه او خاص کر د پاکستان غی دا ذکر غی وی چې کړی دی چې د پاکستان خلاف بچ کم دی یو د شتګر تنظیم له هم د اجازه ورنه کی چې غی د افغانستان زمکا هغه د دهشتګردۍ لپاره استعمال کی د پاکستان خلاف او د نورو ملکونو خلاف نو هغه دغه ویلي دي چې زمونږ د طالبانو په شک باندې د هغه په نیت باندې هیڅ قسم شک نشته او بظاهره د دې سوجه هم داسي نشته هغه دا ویلي دي چې قومي مفاد او تحفظ لپاره هغه چې کم دی موږ افغانستان کې د افغانستان کې چې کم دی د هغه لپاره بھارتی میډیا چې کم دی هغه دا هم ویلي بھارتی میډیا طرف نه تاسو ګورئ کتونکو چې مختلف بیانونه مخې ته راځي او هغه چې کوم دی بیا ټول فیک نیوز هغه چلی او دغه وجه ده چې دغه چې کوم دی چې کوم د قومي سلامتۍ چې کوم ادارې دي چې کوم چې عالمی ادارې دي دا هغه نه هغه پسې یو خندا کیږي نو هغه دغه ویلي دي چې داسې خبره نشته چې مونږه او داسې سوج مخې ته نه راغلي چې مونږه د طالبانو چې کوم دی د هغه په نیت باندې شک وکړو راځو بل مهم خبر تاسو سره شریکو مونږ سره بل مهم خبر دی کتونکو د ټیکسونو حواله سره پټوله صبح کې کتونکو د خبر مطابق پټوله صبح کې صرف یو سل او شپاړس اټولونه هغه د ټیکس په نیټ کې دي باقي چې کم دی هغه د ټیکس غلا کې ملوث دي د خبر مطابق په هر هوټل چې کم دی هغه په بل کې د 1400 نه واخلې 1500 روپو پورې سیل ټیکس د خلکو نه کټ کوي خو د دې نه باوجود چې کم دی په نت ټیکس کې هغه شامل نه دي او ټیکسونه چې کم دی هغه نه جمع کوي په غټو اضلاعو کې د سارو د سبزی د فروټو منډیانو د هغې د ټیکس سیستم چې کم دی هغه اوسه پورې هغه هلته کې د ټیکس سیستم اوسه پورې جوړ نه کړی شو او د ټیکس وصولي چې کم دی هلته کې د هغې کې اضافه ونه کړی شوه په خیبر پختونخوا کې صرف چې کم دی په څلورو اضلاعو کې بشمول پېښور او مجموعي طور باندې په یو سل او شپاړس هوټلونو کې او رېسټورانټو کې چې کم دی د سیل ټیکس چې کم دی هغې دغه نه کیږي او هغه چې دغه هوټلې چې کمی دي دا
ټیکس نه جمع کوي او د حکومت چې کم دی په دغه مت کې چې کم دی په ازلاو کې چې کم موټرونه دي په هر بیل باندې د 1500 د 1500 روپو پورې د سیل ټیکس چې کم دی د خلکو نه اخیستل کیږي او د دې نه باوجود چې کم دی دا په ټیکس نیټ کې چې کم دی دا نه شمارل کیږي او دغه شان په غټو ازلاو کې چې څنګه ما تاسو ته وي د تفصیلاتو مطابق چې کم د سارو منډې دي کمی چې د فروټو منډیانې دي هغه اوسه پورې دغه ټیکس چې کم دی سیستم په هغې باندې لاگو نکړې شو او هلته کې براه راست چې کوم دی د سیکټر سک شرع کې اوسه پورې اضافه او نکړې شو د ذرایع مطابق اوسه پورې په پیښور مردان بنو ایبټ آباد کې دغه هوټل چې کوم دی د رجسټریشن هغه شوې د محکمه خزانه د اعداد او شمار مطابق په پیښور کې په ګڼ شمېر هوټلونو چې کوم دی او فوډ سټالز چې کوم دی هغه باندې اوسه پورې د ټیکس هغه په ټیکس نیټ کې شامل نکړې شو هم دغه وجه ده چې تاسو وګورئ چې هوټلو ته تاسو لړ شئ دغه ته موږ لړ شو هلته کې ټیکس خو زمونږ کټ کیږي په بل کې تاسو وګورئ د 1500 اخلا 1500 روپو پورې ټیکسونه چې کوم دی هغه په هغه کې شامل کړی شوی وي خو دغه هوټلونه چې کوم دي تاسو کتل چې په یو سل او شپاړس هوټل یې صرف دغه دي چې دا په ټیکس نیټ کې شامل دي او نور هوټلونه کې چې کوم دی په ګڼ شمېر باندې داسې کوم وګورو مخکې مونږ تاسو سره خبره کړې وه دلته کې په پېښور کې چې کوم دی او خبر مونږ ورکړو چې د چکم دا چولی خرڅولو والے دي هغه په کروڑونو روپې ګټي او هغه چې کوم دی نو په دې باندې دغه په کار دی د ټیکس چې کوم نظام دی هغه بهتره ده لپاره دغه اقدامات کول پکار دي چې دا هوټل چې کوم دی خلکو نه زموږ استاد نه ټیکسونه اخلي خو په خپل باندې ټیکس نه جمع کوي راځو بل مهم خبر طرف ته شریکو بل مهم خبر موږ سره بل مهم خبر دی دا نوی مانیټرنګ پالیسي اعلان او دا شر سود چې کوم دی دا غي 0.15% پاغه کې اضافه شوه دا بنیادی د سٹیټ بینک اف پاکستان چې کوم نوی مانیټرنګ پالیسي دا غي اعلان شوه دی او په دغه مت کې دا ویل کیږي چې بنیادی د سود چې کوم شر دا پاغه کې 7.15% هغه رسیدلې دی او په جولای کې خساره 0.8 ارب ډالر او اگست کې 0.5 ارب ډالر ته هغه رسیدلې ده کتونکو د ټیکس چې کوم نوې شرح پالیسي ده د هغې مطابق چې کوم دی نو کتونکو موږ سره تاسو سره کتونکو موږ دغه تفصیلات شریک کړو راځو د فرنٹ پیج خبرونه تاسو سره موږ شریک کړو اوس راځو د بیک پیج خبرونه ګورو چې موږ سره په بیک پیج باندې نور کم مهم خبر دی کتونکو موږ سره بل مهم خبر دی تاسو سره د دې تفصیلات شریک کړو افغانستان کې زنانو لپاره د شریعت لاندې طاقتور او موثره انتظام قائم کولی با کولی شي دا خبر مخې ته راغلی دی د دغه د افغانستان د چې کوم هلته کې د افغانستان کې کم مکمل امن هلته کې قائم کړی شوی دی او د معاشي چې کوم هغې طرح په افغانستان کې چې کوم د شرعي انتظامیه ده هغه د خواتین او والی سره شرعي انتظامیه قائمولو فیصله کړې شوې ده د تیر حکومت نه د زنانو او د وزارت د زنانو په نوم باندې تش په نوم انتظامیه وه او د طالبانو ترجمان او د افغانستان د اطلاعاتو نائب وزیر ذبیح الله مجاهد دا وینا ده وایي چې زنانو لپاره به انتظامیه په د اسلامي اصولو په فریم ورک کې هغه به جوړولی شي او مازه کې به د زنانو د وزارت چې کوم دی د زنانو د ژوند خوالی لپاره هیڅ نه دي کړی هغې دغه ویلي دي چې د افغانستان کې اوس د زنانو لپاره د طالبانو ترجمان دغه وینا ده چې د نائب هغې ویلي دي چې اوس به د افغانستان چې کوم زنانه دي هغې له به د شریعت مطابق چې کوم دی طاقتور او موثره انتظامیه هغه به قائمه کیږي او هغې دغه ویلي دي چې په دې اړه کې د دې نه مخکې د زنانو د حقوقو لپاره او د هغې د دغه لپاره هیڅ قسم داسې کار نه کړی شوی کتونکو راځو به بل مهم خبر طرف ته بل مهم خبر تاسو سره شریکو موږ سره بل مهم خبر دی په مختلفو اضلاعو کې 593 د هیلت چې کوم ملازمین دي هغه د ډیوټې نه غیر حاضره دي د تفصیلاتو مطابق د خبر مطابق موږ سره په مختلفو ضلعو کې 593 هیلت ملازمین هغه د ډیوټې نه غیر حاضره دي او هسپتالونو کې د ډاکټرانو د پیرامیډکس د ایل ایچ ویز نرسانو ماتخ چې کوم ملازمین دي هغه ډیوټي هغه تسلی بخش ګڼل شوی ده په اکثرو علاقو کې پر دغه باندې په چوټې باندې تلو او د بازو چې کوم دی په ډیوټې باندې هغه ډیوټې لا
پڑیوٹے باندی ہو آو پس زیادتر ملازمین چی کم دے اگا پڑیوٹے کی دا چی کم دے لیٹ رات لیلو آو داغی چی کم دے دا غراغلی دا آئی ایم یو مطابق خیبر پختونخوا پا مختلف وزلاو کی دا رنبی نوالے دا رنبی یکم ستمبر نواخلے پینزل لسم ستمبر پوری دا سٹاپ دا حاضرے سر متعلق ریپورٹ یو ہزار یو زر او شپک سوا یو سلویخ ملازمین چکم دی پاگی بارہ کی دا رپورٹ جمع کرے شوے دے دسم مطابق چکم دی پنج سوا دری نوی ملازمین اگا دا ڈیوٹینا غیر حاضرہ دی او دا شان پا دے سلسلہ کے محکمہ صحت سیکرٹریٹ تا دا رپورٹ چکم دی دا جمع کرے دے او پا دے کی دا ویلی شوی دی چی دا ملازمین چکم دی دی پا ڈیوٹے کے ڈیوٹینا غیر حاضر ہو منگا گورو کتن کو سرکاری نوکرو کتا سو گورے سرکاری ملازمت کی زیادتر خلق چی کم دی نو آغا شان سنجیدگی سرا پاگی بندی چی کین بیلنس نوی اوم دغه وجه دا چی ال تکی دا حاضرو چی کم اشرا دا آغا دی رزیاتا کم وی پا وقت باند را تلل نا دا وقت نمخ کی چوٹی کول او دغه قسم چی کم دی نو پا زیادتر ازلاو کی چی کم دی دا ریپورٹ مطابق دا آئی ایم یو دا ریپورٹ مطابق دا غا ویلی شوی دی چی پینزه سوا دری نوی دا هل چی کم ملازمین دی آغا دا ڈیوٹین غیر حاضر ہو کتن کو رازو بل مهم خبر بتا سره شریکو مون سره بل مهم خبر دی افسوسناک خبر په دوزو کې زنانا پانسی کول نه پاس هغه خخه کړې شو انکشاف شوی دی زنانا پانسی کړې شوی او هغه نه پاس هغه خخه کړې شوی دا پولیس دغه مقتوله مسمات علیب قبر چې کوم دی دا هغه د کنستو فیصله کړې ده د نارینه او د زنانا ورسا چې کوم دی هغه هیڅ قسم دعویداری نه ده کړې پولیس وینا دا او دواړه چې کوم دی په یو ورځ کې کتونکو په یو ورځ کې چې کوم دی مختلف واقعاتو کې مختلف بیل بیل واقعاتو کې قتل کړی شوی دی او دا کیس مختلف انګلو باندې په دې باندې انکوائری شروع کړی شوی دا کتونکو داوزو علاقہ دا پیخور پا داوزو علاقہ کی خدا چی کم دا آغا پانسی کڑی شوی دا و دا غین پاس آغا خخ کڑی شوی دا پولیس اس دا فیصلہ کڑی دا چی دا زنانا چی کم دی دا دی کبر با دوبارہ کنی سیری او دا با دا دی کبر کنستلو فیصلہ شوی دا کتونکو تا سرا خبرنا مگا شرک رو دا پرنٹ پیج او دا بیک پیج خبرنا رازو چی گور چی مگسرا پا سیٹی پیج باندی کم خبرنا دی تا سرا دا سیٹی پیج خبرنا شرک رو کتن کو مونږ سره په سیټي پیج باندې خبر دی د ټریفک جام حواله سره ټریفک جام مسله په پیښور کې ډیره زیاته شوې ده او په دې باندې مونږ بار بار خبرې کوو یو خو د ټریفک چکم د منیجمنت مسلې دي بل چکم دی د غیر رجسٹرډ رکشو چکم مسلې دي او دا غینه علاوه د پیښور چکم دی پاغه باندې څومره ګاډي چکم دی پیښور ته داخلي کې روزانه پاغه بنیاد باندې دغه لپاره سم مناسب چکم دی هغه پلانینګ نشته دغه د وای چکم دی روزانه مونږ ګورو شي و جی ٹی روڈ باندھے دا گاڑو لویل وی قطارنا لگی دلی وی او پیخور کے پورن ہم دا گاڑو چکم دے غرغٹ قطارنا او دا غید وجی خلکو تا دیر زیاد چکم دے آغا مسالہ شوی دا پچار سا دا روڈ یونیورسٹی روڈ خیبر بازار ٹریپک روانی چکم دا آغا دیر زیاد متاثر شوی دا او دا منٹونو رو لارا چکم دا آغا پا گنٹو کے آغا تیکڑ شوی دا هر طرف ته چې کوم دی سړکونه هغه بندو پرون او ډیر دا ټریفیک دغه د وجه چې کوم دی ډیرې مسالې هغه مخې ته راغلې وي او همدغه وجه دا چې پرون چې کوم دی نو په د پیښور په سړکونو باندې ګاډي چې کوم دی د هغې باغې کې ډیره زیاته مسله شوې وه د ټریفیک جام ډیره مسله مخې ته راغلې وه پیښور کې په مختلف سړکونو کې ټریفیک جام غټ غټ قطارونه د هغې د وجې چې کوم دی ماشومان چې کوم سکول ته ځي او نور چې کوم دی د دغې د وجې چې کوم دی ایمبولنس په لارو کې نښتې وي او د دې د وجې ډیرې زیاتې مسلې نو په کار ده چې دې لپاره مناسب پلاننګ په کار دی منصوبه بندي په کار ده چې دا د ټریفیک چې کوم فلو ده چې کوم رواني ده دا متاثره نشي یو خوا خو احتجاجي مظاهرې هم موږ ګورو چې اکثر په ګڼ شمېر احتجاجي مظاهرې او پرون داسې هم صدغنو خو دغه وجه چې کوم دی د ټریفیک چې کوم دی مس منیجمنت دی غیر رجسٹرډ رکشې هغه ځای په ځای ولاړې وي تجاوزات وجه ده اندرونی شهر تک تاسو لاړې د ښار چې کوم دننه علاقې دي هلته کې تاسو ګورئ نو بالکل چې کوم دی نو د قدم کې خودو ذهن وي او ګاډي چې کوم دی نو هغه په ګڼټو باندې نو دا ټریفیک دغه د وجه چې کوم دی کتونکو موږ سره بل مهم خبر دی موږ سره تاسو پته چې د پټرولیم مصنوعاتو کې کله هم قیمتونو کې اضافه وشي
نو داغی د وجې داغی نه پس چې کم دی نو بیا موږ ګورو چې د ترانسپورټ په کرایانو کې هم اضافه شي. او دا خو ظاهره خبره ده یو داسې وجه ده چې ترانسپورټران خو هم دغه وایي چې پیټرول ګران شو یا سی این جی ګرانه شوه نو د دغې نه پس چې کم دی نو هغې په کرایانو کې اضافه شي. او خو داسې په کار دي چې د انتظامی طرف نه دی لپاره د انتظامی رټ هغه چیلنج کول نه دي په کار. دا خو ترانسپورټران د طرف نه د هغې خپله مرضي ده خپله خوښې ده او انتظامیه چې کم دی هم په دې باندې چک اینډ بیلنس نه ساتي هم دغه وجه چې هغې په خپل طرف نه چې کم دی نو دغه قیمتونه د دې اضافه وکړي. او پیټرول مصنوعاتو قیمتونو په اړه کې چې کم دی ګوډس ټرانسپورټ چې کم دی د هغې چې کم دی د مسافر بسونه ټیکسیانو کرایانو کې چې کم دی ډېره زیاته اضافه شوې ده. لوکل روټس باندې پی سټاپ چې کم دی هغه 50 روپے او بین الاضلاعی روټ چې کم دی د هغې کرایو باندې 30 روپے نو اخلي 50 روپے اضافه کړې شوې ده. کتون کوم دغه وجه چې د پیټرول مصنوعات نو دغه پکړه چې کم دی نو دغه وجه ده چې کوم دغه روټس دي دغه لپاره استعمالیږي نو دا د ترانسپورټرانو له طرف نه چې کم دی نو دغه خود ساخته اضافه کیږي. نو دا چې بین الاضلاعی چې کوم روټس دي د دې موږ خبرو کړو د 30 روپے نه واخلې 500 روپے پورې دا اضافه کړې شوې ده. او دغه وجه ده چې د پیټرول مصنوعاتو قیمتونو کې اضافه وشي دا خو د ترانسپورټ محکمې نه په کار دي په هغې د طرف نه په کار دي چې نوټیفیکیشن جاري شي د دې لپاره چې کوم د قیمتونو کې اضافه شوې ده د هغې مطابق د 30 نه واخلې تر د 500 روپے پورې اضافه نو دا خو لکه بالکل د دې لپاره به نه څه دغه شوي نه به د دې لپاره څه سیزونه تی شوي او عمده کشان چې کم دی د خپل طرف نه هغې قیمتونو کې اضافه ده. کتونکو راځو بل مهم خبر طرف ته سره بل مهم خبر شریک کوو د بجلی د بلونو د اډوانس انکم ټیکس چې کوم دی هغه خلکو ته رالیږلي شوي دي او صارفین د دغې د وجې چې کوم دی نو ډېر مشکلاتو سره مخ دي. نان فایلر چې کوم مالکان دي د هغې د دوکانونو د کور کرایانو کرایي دي هغې باندې چې کوم دی د بجلی بلونو او د دغه ذریعې چې کوم دی د دې انکم ټیکس کرایې هغه ادا کولو چې کوم دی نو دغه او په دغه وجه ده چې دغه د بجلی بلونو کې دغه اډوانس انکم ټیکس د وجه دا صارفین چې کوم دی هغې پریشانې سره مخ دي. اصل صارف چې کوم دی د هغه په نوم باندې د کنکشن منتقلې او د صدارتي آرډیننس په عمل عمل درآمد چې کوم دی هغه صارفینو ویلي دي حکومت ته مطالبه کړی چې په دې باندې دې عمل درآمد وشي کوم چې صدارتي آرډیننس دی په دې باندې عمل درآمد وکړي شي. کتونکو دغه تفصیلات موږ تاسو سره شریک کړو د بجلی په بلونو باندې او دغه شان د بجلی بلونو حوالې سره د انکم ټیکس چې کوم دی د هغې د وجې صارفین ډېر پریشانې سره مخ دي. کتونکو تاسو سره به په نرخنامو باندې هم خبرې کوو ولسی مسلو باندې به هم خبرې کوو زو نور طرف ته. کتونکو دمی مخشوې دی لنډ دماغ خلو چرته ځای مو مشرق ټی وی سره اوسئ. یو ځل بیا هر کله په پروګرام خبرې یو نظر کې زو سابیر طرف ته. کتونکو د اخبار سر لیکونه مهم خبرونه موږ تاسو سره شریک کړو په دې باندې موږ تفصیلات هم تاسو ته درکړو. راځو د پروګرام دویم سیګمنٹ طرف ته دویم برخه طرف ته تاسو سره شاملو نرخنامې ګورو چې موږ سره نن په نرخنامو کې څه نرخونه دي. کتونکو د سبزیانو نرخنامه به تاسو سره شریک کوو. د سبزیانو د نرخ مطابق موږ سره الو سپین الوګان چې کوم دی هغه په 30 روپے کیلو دی په نرخنامه کې. دغه شان سره الوګان موږ سره په 50 روپے باندې دي. پیاز موږ سره په 55 باندې کیلو دی او ټماټر موږ سره په 25 روپے باندې کیلو دي. کتونکو کچالان موږ سره د نرخنامې مطابق په 40 روپے باندې. کچالو ور وی موږ سره په 25 روپے باندې. شنه مرچکی موږ سره په 70 روپے باندې. لیموان چاینا موږ سره په 80 روپے باندې او باتینګړ موږ سره په 30 روپے باندې کیلو دي. دغه شان بادرنګ موږ سره په 50 روپے باندې. کدو په 50 روپے. پول ګوپی موږ سره په 50 روپے. بند ګوپی په 50 روپے باندې کیلو دي. د نرخنامې مطابق لوکل مقامی بینډۍ موږ سره په 100 روپے باندې. تورې موږ سره په 50. تورې کدرې موږ سره په 80 روپے باندې. ټینډې موږ سره په 80 روپے باندې کیلو دي. لوکل کریلې موږ سره په 80 روپے باندې. فریش پین موږ سره په 80 روپے باندې او د پالک ګېډې هغه موږ سره په 80 روپے باندې ده. تاسو سره د سبزیانو قیمتونه موږ شریک کړو. راځو ګورو چې موږ
سره د فروټو قیمتونه دي موږ سره عام چون سره کتونکو اغا په یو نیم سل روپیه باندې کیلو دي د نرخنامې مطابق او دغه شان مټي موږ سره په سل روپیه باندې او اړو موږ سره په 225 روپیه باندې تربوزه موږ سره په 50 روپیه باندې انګور کندهاري موږ سره په 170 روپیه باندې کیلو دي دغه شان انګور کندهاري ساری سفید موږ سره سپین انګور موږ سره هغه په 110 روپیه باندې کیلو دي انګور تهیفي موږ سره په 170 روپیه باندې او انګور سندرخواني موږ سره په 170 روپیه باندې کیلو دي دغه شان موږ سره نشپاته په خورول نشپاته په 100 روپیه باندې کیلو ده نرخنامې مطابق او سیب ګولډن سیوان موږ سره په 100 روپیه باندې دي او ایرانی سیوان موږ سره په 170 روپیه باندې کیلو دي نرخنامې مطابق دغه شان کتونکو ګرما کابلې موږ سره هغه په 70 روپیه باندې ده ګرما کوټا موږ سره دا په 80 روپیه باندې ده او انار کندهاري هغه موږ سره په 170 روپیه باندې موسم بدلیږي د انارو چې کم دي تاسو کته په نرخنامه کې چې کم دي انار هم هغه شامل کړی شوی کیلی موږ سره پلس کم 170 روپیه باندې درجن دي د نرخنامې مطابق دغه شان موږ سره امرود کوهاټ والا امرود هغه موږ سره په 100 روپیه باندې کیلو دي او پنجاب والا امرود موږ سره په 80 روپیه باندې کیلو دي کتن کو نرخنامې تاسو سره شریکول د دې معلومات تاسو ته درکول روزانه تاسو ته هغه آگاهي درکول دي هغه معلومات درکول دي چې تاسو ته پته ولګي چې ضلع انتظامیه طرفنا تاسو ته کم سہولیات هغه تاسو ته موږ ته ملو دي او په دې باندې عمل درآمد چې کم دي د دې یقیني جوړول موږ ګورو چې دا یو عام غونده کې پریکټس جوړ شوی دی یو عام غونده کې عمل دی چې دکاندارانو طرفنا په نرخنامو باندې عمل درآمد نه کیږي او انتظامیه چې کم دی هغه دا سیزنونه دونه کمپلیکیټډ جوړ کړی دي چې په دې باندې هیڅ قسم چیک اینڈ بیلنس نشته حالانکه پیښور په انتظامی سرکتا سو ګورې نو هغه په سلورو ټاونو کې هغه تقسیم کړی شوی دی او په درجنونو باندې دغه چې کوم دلی افسران دي د دې ډیوټۍ چې کوم دی هلته کې لګېدلې دي خو موږ بیا هم ګورو چې د انتظامی امورو ته موږ ګورو دغه حالاتو ته دی زیات نه زیات څه کوي یو بازار ته یو ځای ته لړ شي او ما تاسو ته ویلو چې یو داسې یو کمپلیکیټډ غونده کې سیستم دی جوړ کړی دی چې دغه د تاجر چې کوم تاجرانو چې کوم تنظیمونه دي دی چې کوم دی د دې خلاف او دی سره په دغه کې د پرایس ریویو کمیټه چې کوم اجلاس هم شوی تاسو ته پته ده هغه زموږ د بار بار د وینا نه پس هغه پرایس ریویو کمیټه اجلاس په کوم حالاتو کې هغه راغوښتل شو په هغه کې صرف تاجرانو ممبران چې کوم دی هغه شامل کړی شوي وو او د قیمتونو چې کوم دی یا تاجران یا دکانداران چې کوم دی هغه ته د نرخنامو باندې عمل درآمد کول نه پزې باندې د هغه تاجرانو چې کوم دی خبر او منل شو او هغه د نرخنامو باندې عمل درآمد کولو پزې باندې د قیمتونو کې اضافه چې کوم دی نو هغه انتظامی هغه سره منل هم دغه وجهي چې تاسو ګورئ کوم د روټه خبرو کو د روټه د وزن تاسو ګورئ هم دغه د انتظامی چې کوم دی د دې د چې کوم د نن بیانو چې کوم تنظیمونه دي د هغه د پرشر نشي برداشت کولی او تاسو روټه چې کوم ده هغه 100 ګرام ته دغه وزن راکو شوی دی او 100 ګرام هم نه خرڅیږي په بازارونو کې دغه کې تاسو وګورئ هغه جملې اتیا یا چې کوم دی لس کم 100 ګرام چې کوم دی هغه روټه هغه خرڅیږي او دغه وجه ده چې کوم دی روز تر روزه د پیښور چې کوم غنانو هغه مکمل ختم شوی دی او دغه وړې وړې روټه نه دا وجه هم دغه ده چې انتظامیه چې کوم ده نو دغه نن بیانو د دې شاته بیا دغه سیاسي جماعتونو ولاړ دي دغه سیاسي جماعتونو چې کوم دی نو دغه تنظیمونه بیا سپورټ کوي د دغه ووټران دي عجیب غون تک یو نظام په دغه کې جوړ شوی دی او ټول دغه زور چې کم دی هغه ولس له راضي تاسو راضي او موږ له راضي نو تنظیمي له پکاره چې خپل رټ چې کم دی او چې کم دغه ترانسپرنسي دی چې دا راولي او کدا نرخنامې چې کم دی دا جاری کیږي او د دې چې کم مقصد دی نو دغه مقصد چې کم دی د پوره کولو لپاره ګامونه پورته کړی شي کدان نظام هم دغه شان روان بي نو بیا ضرورت څه دی نرخنامو جاری کولو ته دا تفصیلات ورکول دا او دغه یو داوه کولو ته چې موږ چې کم دی ولس لا ریلیف ورکو دي چې کم دی تاون نو کدا رټ چې کم دی نو دا نه بحالیږي تاسو د غوښې قیمتونو وګورئ د پیو قیمتونو وګورئ په بازارونو کې چې کم دی د هغې معیار وګورئ نو دا دومره ادارې چې کم دي او دا دومره په زرګونو چې کوم افسران دي د تنخواګانې اخلي دا برتې شوي دي کارونو لپاره نو د دې بیا څه مقصد دی یو جیبه غونته قانون روان دی یو جیبه غونته نظام روان دی نو د هغې تکلیف خو ظاهره خبره ده تاسو ته موږ ته د عوامو ته دی د پیو کې د ملاوټ خبرو کو نو دغه ټولې مسلې دي د دې هم دغه وجه ده او دا د دې ضرورت هم ځکه ده تاسو ته دا بار بار دا ورکول چې د دې تبدیلې لپاره د دې لپاره موږ بار بار آواز اوچتو چې په دې سیزنو ګامونه دا مهم مسلې دي د دې لپاره کار کول پکار دی کتونکو د پروګرام وخت سرتا رسی
دا اخبار سر لیکونه سبب بیا تاسو ته چې کوم دی کتونکو راځو د لسن یو سره بجو پورې پروګرام کې با تاسو سره شاملي ګو تاسو سره شامل او دا اخبار سر لیکونه مهم خبرونه او لسی مسلو باندې هم خبره ترې کو په نرخنامو باندې به هم خبره ترې کو که تاسو خپل پیغامات مون تر لګې نو زموږ د واتس اپ په نمبر باندې تاسو ته را لګلې شي مال او سره کې اجازه تاسو نه غواړم اجازه د الله په امان زو نور طرف ته جی که تون کو د پروگرام ختم دے روان پروگرام کے بزم گستا سو دوبارہ ملاقات کی گی ترہا قدمے رخ پل جان خیال ساتے اجازت راکھے خدا پامان